ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، موضوع زمان دي بيانونو أغوى لقوخ دي يوسف عليه السلام بمدرسكي أو بدي بيانونو كي أو دي بيانونو دي بيانولو مقصدهم دادي چه منگا دي يوسف عليه السلام دي واقعينا سيزدكو دا غينا عبرت واخلو دا غينا فوائد رو باسو. په دغه سلسله کې دا مبارک درسونه او په دې کې دوه بیانونه هغه د الله په توفیق سره شوي وو. دا درېیم بیان دی او اخرنی بیان دی په دې سلسله کې. اگر که د یوسف علیه السلام واقعه د فوایدو او د عبرتونو نه ډکه ده، دا کوم چې موږ بیان کړو یا بیانوو به، نو دا بعض فواید دی دا اغا دیرو فوایدونا. او قرآن حکیم اللہ سبحانه وتعالی دیتا دا وصف ورکرده دا نم قرآن حکیم، القرآن الحکیم. نو دینا دا فایده غسته کیگی او اشارده دیتا ربتا چه قرآن دا حکمتونو ندک کتاب دی. نو دا سورة الفاتحینا بلکه دا اعوذ بالله من الشیطان الرجیم نا او دا سورة الناس دا آخرنی آیت پوری دا طول حکمتونا و فواید دی. خدا اللہ سبحانه وتعالی آغا چاہتا نصیب کئی پا دی کی سوچ او پا دی کی فکر چا غا دا غٹی برخی خاونی. وما یلقاها الا ذو حظ عظیم، او دا نمی لوی مگر آغا چاہتا چا دا غٹی برخی او دا غٹ قسمت خاونی. عام مسلمانان خو مزد قرآن تلاوت کیو خکولی را خکولیو او زیاد نزیاد بس ترجمه وکڑا و قیسه ختمش. خود دی قرآن سر جون تیرول دا دیرو لگو خلکو تا اللہ نصیب کی. نو دا سورة یوسف زمانگ دی ملگرو او دی رونو خوین دو بسوسو پیری ویلی خواسی ویلی بس او زیاد نزیاد کدیر پکی تکڑی یا غا ترجمه کدیر. خود دی که هر ایت سر ودری ده سوچ و فکر او بی خپل حالاتو تکته در دیر لوگو خلکو تنصیب کیه. من تقریبا یو سلویخ فواید ذکر کلیو او زم چه دیر غط برخ خاون بیچی در یو سلویخ و تیاتی دامو غط خوش قسمت انسانی پاتی لده چی یو سړی پکې سوچو کې او پخپله تېره وباسي. موږ وایو چې هغه تیار چې کوم بیان شوي دي که هغه چاته یاد وي، نو دا مو غټ خوش قسمته انسان وي. یو څلوېښت عبرتونه فواید او درسونه چې هغه موږ د یوسف علیه السلام نه زده کړي وو، باقي هغه به انشاءالله نن پوره کوو. دوه څلوېښتمه فایده او عبرت او درس دا یوسف علیه السلام پا واقعه که غدادا چی کل انسان دا گناونو تذکیره دا خلکو پا مخی کئی، نو دا دی دلاسه دا خلکو پا زلونو که دا گنا بیا سپکشی، نو دا غوی هم ور تزلکی گی. اگر که دا بیانولو نمخ که دا دی خلکو تا غط خبر اخکاره دا تا مگی از دکلی دا دا یوسف علیہ السلام دا واقعی نا پا آغازی کی کلچی دا عزیز مصر خزی زنانه را طولی کلی او اغوی تا قیسه وکڑا. و قرآن که اللہ سبحانه وتعالی دا خبر کلی وقال نسوتن فی المدینه امرأت العزیز تراوید فتاها عن نفسه قد شغفها حبها.
خر زنانوم دا قصه شروع کړي چې د عزیز مصر ښځه چې ده نو په خپل غلام او په خادم باندې مینه شوې ده او دغه مینه چې ده نو د دې زړه ته کوزه شوې ده. انا لنراها فی ضلال مبین، نوریس نشته خو ده گمراه شوې ده چې دومره غټې ښځې ته وګوره او دومره مشر ښځې ته وګوره او په دغه هلک باندې مینه شو. فلما سمعت بمكرهن ارسلت اليهن واعتدت لهن متكئا، نو چې کله دا خبره واورېده دا ښځې راجمع کړې دوی لپاره د ناستې ځای تیار کړو او بیا ټولو له په لاس کې چړې ورکړې هغوی ته پروټ کېښودو. یوسف علیه السلام ته وویل راووځه، چې کله هغه راووتو دوی هغه حسن ولیدو نو خپلې ګوتې یې پرې کړې. بیا عزیز مصر د ښځې دغه ښځو ته ووې، قالت فذلكن الذي لمتنني فيه، ويدي تدي لك دلا ستوزم ملامتك ولا ولقد راودته عن نفسي، ما دل دعوت وركلو دل نفس مبارك وزدي زي كده ده غناخ كارب يعني فردي لك دعوت وركول ده زنا او ده فحاشي ده غنا ده كده ده غنا ده دي دا طول خزي بمخ دا طول خزو بمخ دا گناه ذكر کر. نو بيا دا غوي بسلونه كوم دي طرف تا ميلان او كوگواله پیدا شو. وجه سوا وجه سشوا خکاره گناه بينول چاقه دا عزيز مصر خزي دا کارو کو. نو دا زمان دا پارا فائده شوا چه دا گناهونو تذکيري با بيتکونو با مجلسونو كي مكو. وس یو سړی دی هغه مثال کې فحش تصویران هغه نه ګوري، دا ورته یو غټه ګناه ښکاري، یو دم غټه ګناه، یریږي د دې کار نه، یریږي د دې نه چې الله به څه وایي، الله ته به مخامخ کېږي. ته د هغه به مخکې تذکیره کوې چې ما دا چل وکړو ما دا چل، تا خو ګناه کړې ده، خو په ګناه له پاسه ګناه دا کې چې خلکو ته دا ګناه وړه ښکاره کې، چې دا دومره غټه خبره خو نه موږ یې کوو که نه. بعض کسان چې کله کینی نو دومره شری انسان دی، ځکه حدیث کې دا راځي چې په خلکو کې بعض خلک هغه دي چې هغه مفاتیح الخیر دي مغالیق الشر دي، د خیر چابیانی او د شر د پاره ټالی دي، شر بندی او خیر کولاوی. خو بعض هغه دي چې هغه د شر چابیانی دي او د خیر څه دي، د خیر ټالی دي، خیر ته ټالی اچي بندی. نو دا هغه شری انسان دی چې پا خپل خو با گناه کی واقع ده، خود خلکو با مخ که ده گناه تذکیره کی خلکو تا گناه سشوا ولخ کاره شو، اغوی بیم جورت من شو. نو دغه وخت که ده خار ده زنانو یوسف علیه السلام لم دعوت ورکره ده کار، بعض مفسرین ده قول لوی صرف عزیز مصر خزی وطنی دی ویل وی دلیل پا غیبانی داده چه کل یوسف علیه السلام داوی چه یل زمان جیل خوخته، قال رب السجن احب الي مما يدعونني اليه، جیل می خوخ ده دغه کرنه چې دوی دعوت راکې ماته دغه طرف ته، دوی نو دوی خود جمی د پاره راشي، صرف دا ونی چې د عزیز مصر خزه چې مالکم دعوت راکې د ټول زنانه ذکر کړي. نو بعض مفسرین دي کې اشاره ده دیتا چې دغه بیٹک دی زنانو به یوسف علی السلام له دعوت ورکړي د فحاشه، خو سبب یې څه شو؟ تذکره دا عزیز مصر دا خزی چی کل آغی تذکیره وکرد دی گناه چی او ما دعوت ورکرد و دا دوم خیسته لکتی و دلی را فایده منه خبر یاد ساته. دری سلو اختم فایده آغا دادا دا چا سر چی دا دین غمی او دا قرآن او دا حدیث غم ور سره ای دا آغا سلی خبر نکم چی دا خیرت او دا بچو ور سره غمی. بعض خلق هم و غم دیر اوچه تی ده باز و اسپک گونته کیه، نو زن آغا خلقو که ساتا چی ده اغوی سوچ و فکر آغا ده اسمانونو سرائی، آغا ده اللہ پا بارکی، آغا ده دین پا بارکی، آغا ده قرآن پا بارکی، ده پیغمبر پا بارکی، ده حدیثونو پا بارکی و ده آخرت پا بارکی. و ده چی کم ده چی خیط و بچی و خزا و کیله و کور و پتے ده سوچ ده زناورم که خپلو بچو دا پارا جدیو را پارا بروڑی دا کم زین راولم او انگریزان و کفر و کافران و بدغ سوچ که پراته دی، خود مسلمان سوچ دا غین اوچد دی. دا چه سر چی دا خپل دین غمی
په دې باندې که هر قسمه حال راشي او که دی په هر ځای کې یاد ساتي، که دی په هر زمانه کې او که دی په هر ځای کې، خو دین ته نه یېرېږي، دین په هر ځای کې بیانوي. دا خبره موږ زده کړې د یوسف علیه السلام په مدرسه کې، او د یوسف علیه السلام نه موږ زده کړې ده. یوسف علیه السلام په جیل کې پروت و، د جیل ژوند تاسو ټولو ته معلوم دی څنګه ژوند د خپلو خپلوانو نه لري. انسان تا خوراک څښاک پوره نه میلاویږي څومره چې پکاري، سکون او راحت نه وي. د دې هر څه باوجود یوسف علیه السلام نه الله نه دی هېر شوی. د دې هر څه باوجود د یوسف علیه السلام نه دعوت نه دی هېر شوی. زموږ د بعض ملګري سي چې کله سي مالي حالات یې برابري که نه، بیا ډېر په شوق عبادت کوي او دعوتونه هم کوي او چروته کوي لږ، خو چې سي لږ پې حالات برابر شي بیا ته نه ښکاري، بس یاره قرضې هم ډېرې شوي دي او کارونه هم ډېرې شوي، بس ستا دین سره دغه مینه وه، معمولي مصیبت ته به راغی دین یې درنه پاتې کړو. چې کله دیسې برابري بیا دیسې دین سوچ او فکر به کوي، نورو ته هم نصیحتونه کوي، خو چې کله حالات کمزوري شي بیا دې دینو میر شي، الله ته میر شي، پیغمبر ته میر شي، هر څه ته میر شي. یوسف علیه السلام په جیل کې و، خو هغه دوه هلکان چې پسې راغلل خوب یې چې لیدلې و، نو هغوی ته یې څه ووي؟ یا صاحبی السجن أأرباب متفرقون خير أم الله الواحد القهار. د جیل ملګرو وي د ډېرو معبودانو بندګي کول غوره دي که نه د یو الله بندګي کول غوره دي؟ سبحان الله، پلار یې د کلونو نه دی نه دی لیدلی، وروڼه دي جدا شوي دي، خپل علاقې نه تللی دی، په کم ځای کې پروت دی، غم پې دام راغلی دی چې په بهتان پې لګېدلی دی د عزیز مصر د ښځې له طرف نه. د دې هر څه باوجود هغه دلته دعوت چلی وي، د یو الله بندګي کول غوره دي که نه د ډېرو؟ ځانکې دا صفت پیدا کړه، د حالاتو سره د دین سره محبت مه کوه او زیاتوه، بلکې ستا به د دین سره محبت دا به ځان له یو مسله وي، حالات په انسان باندې راتله دا ځان له مسله ده. ته به کله مالداری، کله به غریب، کله به په جیل کې، کله به بهر، کله به په هسپتال کې، کله به په کور کې، کله به د باندې غمي، کله به خوشحالي، خو د الله سره محبت هغه به ځان له یو موضوع وي، د دین سره یو محبت هغه به ډېرېږي، نه دا چې د حالاتو سره به کمیږي. په دې ورسېدی که نه ورسېدی به که نه، بیا چېرته دا ونه وایي چې حالاتو د دین نه شاته کړی او نه. دا ډېر قبیح عذر دی، زه ورته قبیح وایم، چې د دینداری نه کولو دپاره دنیاوي عذر پیش کوي، دا ډېر قبیح عذر دی. یو خو یو سړی دینداری نه کوي نو دا غلط کار دی، په غلطه باندې غلطه دا ده چې بیا د دینداری نه کولو دپاره دنیا ذکر کوي. او ما تاسو ته د فایده ذکر کړی و د کتاب التوحید په شرحه کې، چې الله موږ پیدا کړي و د خپلې بندګۍ دپاره، او بیا د دنیا پیدا کړي د زمونږ دپاره. ځکه یو حدیث کې راځي، حدیث قدسي ده، الله وی وی ای د آدم بچیه، چرته مصروف نشي د هغه څه نه د څه دپاره چې مې پیدا کړی، په هغه څه کې څه چې مې ستا دپاره پیدا کړی. عجیبه ده ډېره، موږ پیدا شوي د الله د بندګۍ دپاره یو، دنیا پیدا شوي زمونږ د خدمت دپاره ده، رزق به الله موږ لره کوي، هر څه موږ ته میلاویږي دا زموږ د فایدې دپاره. موږ هغه څه چې پاره چې پیدا شوي هغه پرېښودي، هغه څه چې زموږ دپاره پیدا شوي په هغې کې نښتي یو. نو دینداری نه کولو دپاره دنیاوي عذرونه پیش کول دا ډېر قبیح کار دی. الله سبحانه وتعالی موږ کې دا صفت پیدا کړي کوم چې په یوسف علیه السلام کې و. د هغې نه بعد څلور څلوېښتمه فایده هغه ده، د ډېر ناشنا فایده ده، د خلکو سره معاملات د خپل اخلاق مطابق کوه، د هغوی د اخلاقو مطابق مه کوه. ته چې څنګه یې دسې اوسه، او د خلکو د اخلاقو سره مه تاوېږه، نه تاوېږه.
ده فايده من ذكر دي يوسف عليه السلام. يوسف عليه السلام رونو ده غسل ظلموكو زياتي وسروكو ده بد اخلاق دي. خو يوسف عليه السلام ده غوي ده زياتي ده بار ده غوي ده زياتي ده لاسخ بل اخلاق خوني دي بدل كري. ده ده پختو معاشري وغلط خبره ده چه تاسر سنگ وگرو دي سوزرته كواه. نه ده ده شريط خلاب ده تاسر جي چه هر سو کرو خو تخبل اخلاق مپره ده. يو سره ده مؤمن ده اصيل ده درون ده نتبسه که اخبال درنواله اخبال دینداری بده چه ده اخلاقو ده پاره پره ده. يو سره تا ته کنزلی وکلی بده رده ووی تبم ده اغا درجه ترا کزی تا خوچه ته کنه تا خوچه ته ده کتا ده نتبسه که وزده ده ده سپکوالی دلی سبز زند دلی اوچت مقام نره کزی کتا بلکه تب آغت داوخه بخپل اخلاق ومانی جی پلانیات سپکی زدغ مقام تا نیشم را کزی دی دا خوستا اخلاق تیشتا دیشه. یوسف علیہ السلام رونا پاقا پسرالو اینکا لانت یوسف تا یوسفی کس آغو یاو انا یوسف و هادا اخی زا یوسف مدا زمان رو رج بن یامین اگو بیا خبر شروع کلم خطا شیو. انسان غلطی کی دا اونا غلطی شیو او دا خبرت ذکر کنگو دا کافران نو ور دا مومنانو اکثر عوامت دا مسئلہ ندا معلوم دا خم مسلمانانو دا پیغمبر بچیو دا پیغمبر رونو بلکہ بعض علماء خلابی دا خبرم لکلی چی دویتا ورس نبوتو ملاو شوی ایجی قرآن کی دویتا سکر را گلی دا والاسبات اسبات تا یقوب علیہ السلام زامنو تلو لکی نو غلطی خود انسان نکی دوینا غلطی ویشوا وسو چتو اخلاقو تا گورا دوی خو اخلاق دا غزی کلیر کمزور استعمال کر خود یوسف علیہ السلام اخلاق لا تثریب علیکم اليوم یغفر اللہ لکم نیشتی تاسو بانی ننس ملامتی نیشتی زی ازاد کرسی اللہ تاسو ستاسو لگونا و بخ زکر تاسو خبر زکر کم پخپل و اخلاقو من دی خپل دشمن مرکوا پتو پکو پتا ماچے ما مرکوا پتی خویر سوک مرکوا لیش خوتے پس مرکا پدرنو اخلاقوی مرکا اسی یوسف علیہ السلام جکر رونو تدویلی جی تاسو من سمرامتی نیشتی اللہ تاسو بخی اگوی با ویلی شوی نی دیسی ٹیم کی سڑے سووی وی چی رازمہ که کولاو شوزا بکی ورننو تیرا زسکو مو دے سکی تا طریقیز دکا خپل دشمن او مخامخ بد اخلاقا پخپلو اخلاقو بندی ملکا پخپلو اخلاقو امات کا او پریر جیتی دا اخلاقو دلا سا ورشی واغا پڑش دا دیر اہم فائده دا زین کم کین اس لکن سو شوی سلور سلویخ پینزه سلویخ تما مسئلہ آغا دا پا خلکو بانی پردر آچوا او دا چا گناہ خلکو تما بیانوا دا فائده مگیز دکری دا یوسف علیہ السلام یوسف علیہ السلام سر جیل کی ادوال کانو بیچ کرا اغووتونو کم یو چی پکی دا خوب تعبیر دارا وطاو چی دے با باچا باندی شراب سکی ناغت داوی وی ما زمان تسکیر باو که دا باچا پا مخ کی چی دیسی جیل کی والک چاو چی تا پوسو کی ناغت پسی بیر دیر وقت بعد راگ باچا چی کل خوب بولی انا خبر یا رشیو باچا چی خوب بولی دا واپس راگ چی دا خوب تعبیر وطوی دا باچا خودر خوخ شو جی دا خودر وچت انسان دے رہو لئی دلتی رہو باسی لی جیل ناغوی نظر جیل ننوز دا مسئلہ ما تیر شوی درس کی بین کردے و فائدہ چی گورا دا غصر دا خپل عزت سوچ دے جیل نواتا خو آسان دا خوزا ما دلی خبری صفائی پکار دے زبا کم بہتان کی دن نپروتی ما نیچی سنگ بسی آگر آگر وطوی تا تو جلوز آگر وطوی سوی ارجع الی ربک فاسأله ما بال النسوة التي قطعن ايديهن تپوستی او که دا آغا زنانو ببارکی چه لسونه بری کلیو گروه نوی چه دا آغا زنانو چه مالی دا زنا دعوت را کلیو یا دا فحاشی پرده پیوا چوارا خبر اسی دو کلیو تپوستی او که دا آغا زنانو نا چه سی چلی کلیو لسونه بری کلیو بس
نور تفصیل وکو نه پردې بواچولا رسول الله صلی الله علیه وسلم حدیث کوي من ستر مسلما ستره الله فی الدنیا والآخرة چا چې په مسلمان پرده واچول الله به پرده صرف په دنیا کې نه او نه صرف په آخرت کې بلکې په دنیا او په آخرت کې به الله پرده واچي. یوسف علیه السلام په زرانو باندې پرده واچول خبر دې شو نه کړ جواب واغون ته پوښو کغه ما دې جره فحشی دعوت را کړو لارش عزیز مصر نه ته پوښو کوي ته یوسف علیه السلام ته سویلو تا ولی اغلی دعوت ورکڑو نه نه ورشی تا پوستیو کی کر چی ده سقی سو ده الاس پری کولو ده ده مومن شان ده چی ده بخلکو بندی پردی را چی زمانگا آخو مرگ نباد دیم نبخی لاس نیو کی بناسی اللہ دیو بخی واس مرلہ خود داره چی نشی بیڑی ری کولی واس دیم نبخی لگه سر مرلہ و قصه ختم شوا زکر حدیث که رسول صلی اللہ علیہ وسلم وی پا ملو بسی بدرد مو آئی زکر چاوی مخامخ شوی داغ سسر جی سبای کول نور تا ماف ککنه دوم را سخت پا غمان را غیر دا کافی دا چاگا دا خپلو کلو سر مخامخ شوی دی تی بیام نپری دی پسی لگیای دا بای کولو دغا بای کولو دیسی بای کولو مڑی نماف کنو جونده بدل سوک ماف کی. یوسف علیہ السلام پا غو بانی پرده روا چولا شپک سلو اختمه فایده آقا داده شپک سلو اختمه ده کنه شپک سلو اختمه فایده آقا داده چه کم نعمتونه چی ده سر دی آقا رای دوا او آقا کم چی ده نیرشه کم چی ده سر نیشتی داقی دلی سر دی سنه چی ده کم ده سری ده یرکی دلیل ناشنا فایده ده دامون دی یوسف علیہ السلام نے اجدہ کردی دا غدیسی بیده تو کتا سر یو نعمت نشتی نو دا دی یو نعمت نکی دو دلاسا آغا نعمتون میر و کم چی تا سر شتی دا دی انسانانو دیر غٹا بے وفائی دا اللہ سر دیر غٹا بے وفائی دا دی انسانانو دا اللہ سر و غدہ بچی بئی روح صحت بئی دین و تا اللہ نصیب کرے عقیدے و تا نصیب کرے دریٹے مروڑے و تا ملوی حیاء و پا عزت کے و پا حرس کی برابر مور پلا رشتی دا غوی بدن روح دی نور صدی سے مصیبت بھی نشتی و دے بوئی یارا گاڑ اللہ را نکو مالا نا اس تا دقی یو گاڑ یا دے دا کم چشتی دقی یاد کا کنا کور اموانا شو یارا چیزان اللہ دیسی کور مجھو کڑے در صدور کبری نبی وفائی شو کرا اگر سچی در کڑی دی اگر پا لکاو پا کرولاو دی ایچی نیدی در کڑی اگر یو دو دی نو دا اگر یو دو دلاسی دی اگر پا لکاو نیمتون دی سکڑو اگر دی ایرکڑو. یوسف علیہ السلام پا جیل کی دی دا مصیبت تی کنے دی مصیبت تی مور پلار نلری دی مصیبت تے کنے دے درون نلری دے مصیبت تے کنے دے دے پا کم کیس کی جیل تے تلے دا مصیبت تے خود دے ہر سا مصیبتونو دا غن آغا نعمتونو نیر یرکڑی کم چی دا غصر ہو نو تذکیرے شروع کرا او خبرے شروع کرا دا جیل ملگر ہوتا دے و تونوی چی یا صاحب سجن اے دا جیل ملگر ہو پیار میں دیر وقت نے دے لی درے اے دا جیل ملگرو دا جیل پا تورو تیرو کی پروتی ما نسیو توی واتبعت ملت آبائی ابراہیم و اسحاق و یعقوب روانی مزید اخبر پلار نکا پلار بانی ابراہیم و اسحاق و یعقوب علیہ السلام ما کانا لنا ان نشرک باللہ من شی منگ دا اللہ سر شرک نجوڑو نبی سوی دیزی گورا ذلك من فضل الله علينا وعلى الناس ده الله فضل دي بمباني كور اغا نعمتونا كم جو سر نشتي اغا يركلي دي كم جو سر دي اغا رأي دي او كچرت موتا ده نعمتونا رأيات کرد كان ده كم جو منغ سر دي والله چه حيران بشي وده غبتنا يرشي ده سي شه ده ته چه كم ياده خو يود ودينا و ته ده خبال روغ بدن تو ورا تدی دسترگو تو گورا تدی مخ تو گورا تدی بدن تو گورا تدی زلت تو گورا تدی غگونو تو گورا
ابولس ما يوكس ولد ويوب ما كتيم من شو بندمك فيلبين كده يا تشاينا كده ده ناوي بشان ده يوشان مخوني يدينو نو ده غبري مخبني كانسر راغلي او د دې زن نه د دې تندي پورې د هغه مخ نشتي نه پوزه نه سترګې نه خوله نه غوږونه صرف خالي د هغه هغه جبه درنه ښکاري او مرۍ ښکاري او له پاسه پې هېڅ دا نشتي او لاسونه لقی مونږ صرف دې ته ګورو یاره تنخواه لږه ده کمزوري ده پریده دا قیسې تنخواه لگه دا کمزوری شکر و باسه چې دو درې ټیمه ډوډۍ درته میلاویږي روغ بدن دې دی پیسې ګټلی شي خیر دی که لږه دی که نه ته به لږه ګزاره کوه اوس لازم خو نه چې ته به ډېره خورې او ښه به خورې خو دا کمه چې ده دغه خوره شکر و باسه د الله نو موږ سره څومره نعمتونه دي یا دو هغه یو چې هغه راسره نه وي او دا بې وفایي ده د انسانانو د الله سره او دا یو نعمت چې ولم الله نه ور کړی په دې کې د الله حکمت دا خبره موږ بار بار ذکر کړی ده څو فایدې شو شپږ څلوېښت اووه څلوېښتمه فایده هغه دا ده چې کله ته د باطل پرست سره خبرې کې او مناظره کې نو عقلي دلایل به کوم پیش کوه وجه دا ده چې کله یو سړی ستا دین نه مني او تو ته د قران او حدیث نه دلایل پیش کې و به مني نه مني هغه ستا قران او حدیث نه مني نه دته به ته کوم دلایل پیش کې دته به ته عقلي دلایل پیش کې دې به ته په عقلیاتو کې راټینګې او په دې باندې ډېر زیات دلایل دي قران او حدیث کې خو صرف د یوسف علیه السلام په دې واقعه کې چې کله هغه د جیل د دوو کسانو سره کېناستو جیلیانو سره هغو له دعوت ورکو نو دعوتي وته دي سور نکو چی الله داوود الله پیغمبر داوود سنگ دعوت ته ارباب متفرقون خير ام الله ډیر معبودان غوري کوي ولا چې تکله د یو په در باندې د بل په در باندې ذلیل نه شي یو ته سجده لګي بل ته سجده لګي دې بچي ورکه دغه مال ورکه دې رزق ورکه دې عزت ورکه دې روح سيت ورکه دا غوره ده کنه چې د یو الله بندگی کې دا غوره ده ته څومره ښکلی عقلي دلیل دی چې دا څنګه معبودان دي چې ډېر شی دي بله بیا د دې دنیا د نظام دوی څنګه روان کړی دی خو قرآن کې الله وایي که چېرته زما سره بل اله وی لکه څنګه چې د مشرکانو ګومان دی نو د دنیا نظام به څه وی ګډوډ به وی وران شوی یو به یو څه کولی بل به بل څه کوی دا اوس عقلي دلیل دی چې دا دې کېدی نه شي چې د دې دنیا او د دې مخلوقات دي دوه درې خالقان شي او نظام دې دغه شان رواني لګل څنګه چې اوس روان دي څه کېدی شي نشي کېدی نو دا فایده موږ د یوسف علیه السلام نه زده کړه چې په دعوت کې ستا مخ ته چې کوم خصم ناست دی تا سره او تا سره جګړه کوي په دې مسله کې هغه ته به کوم دلایل پیش کوه عقلي ورته به کوم پیش کوه ځکه چې عقلي دلایل هم کله ناکله ډېره فایده کوي دا څه وشوي وسلويخ اتسلويخ تمو فايدة غدا دا جي دخبل جون ببارکي او دخبل زندگي ببارکي يو طريقة جورا كان تيرا ولو دا يونيو انسان وي ازا ما اس پروانش دي لكن دا دي يو سبت كي جنزة بلکل دا سغم نكوما نا دخبل جون دا بارا دا تيرا ولو دا بارا يو طريقة جورا كان اوس یو سړی لګیا دی پیسې ورسره لګي ډېرې شوي دي هغه یې راواخېستې خوراک دی په پنځوس سره لګولی شي لګیا دی په یو نیم سل کوي په دوه سوه کوي او مړه وي د الله نعمتونه پراغدي خوره وي خوره وڅکه نه د یوسف علیه السلام د طریقې زده کړه هغه څنګه طریقه وخو وګوره وي د اوو کالو چې کومه غله ده هغه به دسې دسې وخوري په اندازه به یې وخوري ځای کوي به نه په دې پسې اووه کاله چې کوم روان دي هغه د قحط دي او بیا به اووه کاله خبرانونه کې یو تدبیر یوه طریقه ورته وښوه خپل ژوند په طریقه تېروه هسې عشوایي ژوند مه تېروه چې بچې څه وشو هغه وشو لرکوی
من سوچونا نکو من فکرونا کو سیدا زمان یقین پا اللہ بانی دے اعتماد پا اللہ بانی دے خو یو خطری قدق پل جون دا پارا جوڑول دا من تشیرت خولی دا خبرا زبا دا جون سنگ تیرو ما زبا ست طریقه کوما پا بچو بانی بزبا دی طریقه تعلیمو کم دا بچو دا پارا با ودونو پروگرام دیسی کوما دا خپل زن دا پارا می پروگرام دیسی روان کرده تجارت دا پارا طریقه می دیسی روان کرده دا طریقه منگی ازده کرده چا نا یوسف علیه السلام دا واقعی نا جم دیسو غغم ویلشو دا یوسف علیه السلام چی پا اللہ بانی سمر یقین ده منگ دا غبا مخیصیو خو بیم یو طریقه و تا او خود و تا نیجا پا اللہ یقین ساتیو چی سکوی اگر کوی و دا یو فائده من خبره جون دا پاره دا تیرورو دا پاره یو طریقه جوڑا که یو تدبیر جوڑ که دا غیر دا پاره زبدیسی کم زبدیسی کم زبدا کم سیده دا خبر زمان ایمان و عقیده دا که اللہ او غاریالا خو من خو بخپل یو طریقه جوڑا او کنه من بخپل طریقه جوڑا کو که تقدیر که دا غوا او بشی که تقدیر که نو آیو نبکی اس خبره نه نه سلو اختم ات سلو اختم فایده نه سلو اختم خا نه سلو اختم یا یو کم پنزو ستم فایده غدا ده چه ده نظر ده لگی دو نه یا ده نظر ده لگی دو ده یری نه بعض اسباب خپل ول ده بچکی دو ده پاره ده جایز دی بشریت کی اول خودلت ده مسئله ده ساتی چی نظر لگی ده ده حق تی از اون بودی ملکونو که ده باز باطل فرقی دی چا غوی داوی نظر لگی ده نیشتی و جادو که بلکل اثر نیشتی و نو ده پا گمراه دی گمراهی که دوی او پا غلط علا روان تی حدیث که در ازی رسول سلموی نظر لگی ده حق خبره کدی چی باز روایتونو که دی سلازی چیز ما پا امت که بردیر خلق ده نظر ده لگی دو ده لازم ری خود دوم رده چی مو سر دوائیو چی اللہ او غواری نظر اثر کی کلا چی اللہ او غواری و چی اللہ نیو اختری دیش دیر شیوی دی چی جیو سلی دی سر شیخ وخشو آغیت او کتو نیده برکت دعاو وقتا نی نور سر زکر ہوئی بیام ده سلی نظر شوی نده او نده کار نظر شوی ده وجه داری چی اللہ نو غواری او دیسیم کی چی سنگو تو گوری بس تقو پلق باز اکثر زمان داخل کوئی کنوی دی باز رسو توپک گرزی زن سر نو شیطان خو حریص دی چی نقصان ورسی دی انسان تا زکر شریط برای طریقه خوری جتا بودا برکت دعا غواری بیا نو نظر لگی دا حق دی او دا هر چا نظر لگی دا بازوی زماغ نلگی تا بایی دا اللہ طرف نو پیغام را غلی جی نستار نلگی دا هر چا نظر لگی حدیثیم کی گیچه پلار بچه نظره کی دیر خوخشی او گوری مینه پیراشی نظره کی خاون خپل خز نظره کی خز چی دیر خپل خاون نظره کی دیسیم کی نو پاتی لبیا برای خلق شو بیا ده خبر غلط ده چی ده شینسترگی انسان نظر لگی و ده تورسترگی نلگی پا دیگی ده شنوسترگو و ده تورسترگو سا دخل نیشتی داشن ده باز خلقوی وی ده شینسترگی انسان نظر لری ساته ده بی وفای او دی دیسی و دی دغی دا طول قیسی دی دی خپلی جوڑی شوی دی کورنی قیسی دی دی تورسترگو دی شنوسترگو دی خلوسترگو دی سروسترگو پا دی که اس کار نیشتی چی دی با یو چاسترگو رنگ دیسی دی با دینداری یا دی با بیدی نینا دی که دسترگو سا کار نیشتی من خشین سترگی لی دری چی خد دیندار دی او خد تورسترگی ملی دری چی خد بیدی نو امامان دی او خط ورسترگی ملی دلی چاگه دیندار دی او دیرشنسترگی ملی دلی چاگه بیدی نی نو دا سی باز تلی دا زمانگ خبری کورنی دی دیر پارس دا دیس شریعت کی دا دیس مقام نشتی دی خبرو ولی اللہ الحمد کدیسی وینو بیا کارورانو و جی چاچ سکلی دوی دسترگو پرنگ با باغمانی فیصله کولا زی تا با پلانوکی و تا با پلانوکی ما خبر دا کولا چی نظر لگی دا حق دی نو دین دا بچکی دو دا پارا باز اسباب خپل اول دا سدی جایز دی دا دی یوسف علیہ السلام دا واقعی نمو یزده کری خو بیدل تا دا یو خبر زکر کوما دا نظر پا دی مسئلہ کی خلق با دری قسم دی یو آغی دی چی دا نظر نبیل کل منکر دی نظر وی نلگی دا ہما وجد دا گمراہی دا قرآن و حدیث نمانی دویم آغی دی چی دین لمن دا گب جوڑ کلے
خو چې خپې اوړي یا خپې خوږي نه دی چا نظر کړی. دکان دی، تجارت دی، کله ډیری کله کمی، خو که د چېرته ټول کالی کار ښه روان دی خو یو ورځ به لږ کمزوری. دغه پرون راغلی و د سپیره هغه زوی وی ډایریکټ به دغې طرف ته سوچ شي، خو دې ته هم سوچ کوي. دا تقدیر خبرې هم دي، تقدیر کې لیکلی شوي. نو اوس صحیح ده چې نظر حق دی، خو دیس هم اوس نه چې ته له منډه هر شی د چا به نظره کړی وه. نو د افراط او د تفرید په منځ کې وایي نظر حق دی چې کله الله وغواړي نه لګي او چې کله الله وغواړي نه نه لګي. د دې د بچ کېدو دپاره بعض اسباب خپلول دا هم جهیز دي، خو د هغې نه به غم او هم او سوچ او فکر به ترې نه جوړوي همیشه. کله ناکله بعض اسباب خپل لکه عثمان رضی الله عنه چې یو ماشوم ولید او تک سپین او ډېر ښکلی و، نو مور پلار ته وویل ده په دې مخ باندې یو تور داغ ولګوئ، یو خال پرې ولګوئ چې لا یې دلاسه دی لږ بدرنګه به ښکاري نظره کېږي به نه. بعض اسباب سړی خپلولی شي، خو دې سیم نه لکه زموږ د پښتانه پکې له منډه لکه د ورور نه به خبره پټوي، د پلار نه به پټوي، تر دې چې د ښځې نه پکې هم پټوي دا مې نظره کوي. او دې سیم ما په خپلو سترګو لیدلي او وي به ورسره هم څه نه. خو دا کوم سړی چې په خپله داسې لږ نهر غونته کي نو دته را ټول خلک څه ښکاري چې را ټول هم دقه شان دي، بس دوی به زما دغه مال ته نه شي نه، خو لکه به ورته اوبه راغلي. نو دې سوچ هم نه دی په کار، صحیح ده اسباب سړی خپل کی خو دې سې نه. دا فایده موږ د کوم ځای نه واخیسته چې کله یوسف علیه السلام وروڼه رالو په پلار پسې او بنیامین یې ته بوتو، لکه چې هلته غوښتلی ته یوسف علیه السلام. نو دوی ټول روان شو، لس کسانو، یولس کسانو عفوا، او د مصر په دروازو به ننوتو. نو پلار ورته وایي یا بنی لا تدخلوا من باب واحد، زامنو په یو دروازه من ننوځئ، په جدا جدا دروازو ننوځئ چې څوک هم نظر نه کړي. پنځوستمه فایده هغه دا ده چې د خوبونو تعبیر دا یو لوی علم دی. نو د هر چا د پاره نه دي پکار چې په دې کې خبرې وکړي، او بل دې کې تعلیم نه ده پکار، بلکې صبر پکار دی. زموږ د یوسف علیه السلام نه یې زده کړي. خو یوسف علیه السلام هغه انسان دی چې الله ولې دا علم ورکړی، او الله په خپله په قرآن کې دا خبره کړې ده چې وکذلک یجتبیک ربک ویعلمک من تأویل الاحادیث. الله ما ولې دا علم ورکړی، دا خو شکی خبره نه ده کنه. بیا هم کله چې هغه ته د جیل کې د دوو کسانو دا ووایي چې ما دا خوب لیدلی او ما دا لیدلی، هغه ورته څه وایي؟ لا یاتیکما طعام ترزقانه الا نبأتکما بتأویله قبل ان یاتیکما. اوس په دې جیل کې چې کوم خوراک به موږ ته میلاویږي، د دې خوراک د راتلو نه مخکې مخکې به زه تاسو ته د خوب تعبیر څه کوم بیان کړم. خو فی الحال ورته بیان کړو، بیان یې نه کړو، ټیم یې پکې واغستو. نو هغه انسان چې الله ولې دا علم خاص ورکړی دی، هغه هم تعبیر بیانولو کې وخت اخلي. نو چې سړي سره د دې علم د سره شتینه نه دی، په دې کې څه خبرې کوي؟ د خوبونو تعبیرونه راویسته د ځان له یو علم دی، یو ناشنا علم دی. او زما د تفسیر په دوره کې سورت یوسف هغې تفسیر واورئ، ما په هغې کې د خوبونو د تعبیر طریقه او آداب او مسائل او احکام هغه مالته تفصیل هم بیان کړي، او دا ځای د هغې نه دی. نو خوبونو دپاره تعبیر راویسته دا ډېر غټ دماغ غواړي او ډېر غټ سوچ غواړي. تاسو ما ذکر کړی و د امام ابن سیرین رحم الله، ډېر مشهور دی امام ابن سیرین رحم الله دی علم التعبير كي داغ اخواتي وكس راغي ويما بخوب كي ولي دي جزبان ويما بل لاغي ويما بخوب كي دي جزبان ويما اغا يو تيو يتبا غلاكي ابل تيو يتبا حجل ازي شاكردان دي حيران شو تي يو تيو غلابا كي ابل تيو جي حجل بزي. هغه وی دی ولنی سره چې کینه ستم د دنه ما حوال احوال معلوم کړو دا بی دی نه. نو زما سوچ هغه آیت تلار چې یوسف علیه السلام په واقعه کې ده، فاذن مؤذن ايتها العير انكم لسارقون، اواز کوون کی اواز کو چې اي قافله ولو تاسو غلا کړی ده. اذن خو اواز کوول ته، فاذن مؤذن
اواز كون كي اوازو نو دي دي حالات ما دري خير دي جدي بغلاكي دا دويم چې ما دا حالات معلوم کړو ډیر سخت دیندار انسان نو هغه آیت مې شو چې واد في الناس بالحج ياتوك رجالا الله ابراهيم عليه السلام ته ویلي وي اعلان وکړه په خلکو کې د حج لپاره نو ټول به راځي نو ځکه دته ما ووایي چې ته به حج لځې نو د تعبیر د علم دسې نه بس ته ټلیفون وکړه جي ما خوب لیدلی دی او تاسو دې باره کې څه وایو هغه شروع شي دا دسې دا به دسې کي او دا به دغه کي نه نه ځان له علم دی او ځان له خبرې دي او په دې باندې چې باطل پروسه څومره مال وګټو که نه په دې نو زه درسه څه وویم زه خپل ځای ما ته ډېر ټلیفون راځي دې باره کې خو زه دا دروازه کولول نه غواړم نو چې څوک راته ووایي چې خوب مې لیدلی زه بس لیدلی دی ځان سره وساته خو دې مسلو کې خو ما سره ټیم نشته او دا ډېر ژور سوچ غواړي د دې کس نه به معلومات کړي او هر څه به کې به هغې له ټیم ورکړو دویم چې دا دروازه دې کوله وکړه او یو پیر دا مشهور شي زما باره کې چې دې د خوبونو تعبیر راوباسي نو د دې خلکو د عقیدې او د اکثرو د عقیدې او د دې سره کار نشته خو دا دې سره ډېر شوق دی چې خوب مې لیدلی د دې به څه کېږي چې ما خوب ولیدو دسې ښځې مې خوب ولیدو دا زوی مې خوب ولیدو دا نو د خوبونو تعبیر ده اوچت علم ده اوس خو نن سبا چینلې کولو شوي دي او په هغې باندې به ناشي یو به پکې ناشي بل ورځ مې ولیدو دغه پروګرام د خوبونو تعبیر راویسته او هغه روره کوټ پینټ شرټ او ورسه اچولي او نه ږیره شتي او نه برید شتي او ناستې د ټلیفون نو درز ورته جوړ لی او هغه یو ته وایي چې تا به دیسې او ته به دیسې او ته به دیسې نه دا تپوس کوي چې دا سړی دیندار دی بې دینه دی نه لږ سوچ پکې اخلي نه پکې ټیم اخلي همدغه پروګرام کې جواب ورکوي او یوسف علیه السلام ته وګوره الله ولدا علم ورکړی دی کې شک نشته خو بیا هم هغه دوو کسانو ته تعبیر په هغه وخت ونه کړو بلکې په هغې کې ټیم واغستو د فایده زده کوي د یوسف علیه السلام د واقعې نه یو پنځوستم فایده هغه دا ده الله چې دله کوم مهارت درکړی دی او څه خوبي دله درکړی ده دا د دین په خدمت کې استعمال کړه او هر مهارت موږ استعمالولی شو د الله د دین د خدمت لپاره اول خو دا ذکر کوم چې موږ د کوم ځای نه زده کړ یوسف علیه السلام له الله پوهه ورکړې وه په څه کې د خوبونو په تعبیر راویستو کې دا یو مهارت هغه دا مهارت د دین د خدمت لپاره استعمال کړو او هغه دسې چې کله ورته هغه دوو کسانو ووایي چې موږ خوب لیدلی دی نو هغه سې چلو کړو ده پته وه چې دوی خو مجبور یي زما نه به دا خوب تعبیر اوري نو هغې نه مخکې ولا دعوت ورکړو دغه شان یوسف علیه السلام چېرته په دې باندې فخر او تکبر نه دی کړی نه په دې باندې مال را جمع کړی دی چې زه د خوبونو تعبیر راوباسمه ماله پیسې راوړی په یو تعبیر باندې دومره پیسې عالمه بلکې دغه مهارت او دغه پوهه چې الله ولور کړې وه هغه د دین د خدمت لپاره استعمال کړه دغه شان ته او زه لکه یو سړی دی الله ول پوهه ورکړې ده دنیاوي تعلیم یې ډېر کړی دی په انګلیش باندې ښه پوهېږي ته د انګلیش ژبه استعمال کړې دین د خدمت لپاره او د علماو بیانونه د هغوی کتابونه ترجمه کړه انګلیش ته چې د غیر مسلمه هم زموږ د دین وپېژني یو سړی دی الله ول مهارت ورکړی په کمپیوټر چلولو کې په انټرنیټ چلولو کې دا مهارت استعمال کړي د الله د دین لپاره یو سړی دی هیڅ مهارت یو سړی نشي زه اسانه طریقه ګوره هر شی موږ استعمالوی شو الله دین لپاره یو سړی دی د ګاډي چلول ول ورځي سوی دا څه مهارت دا زه استعمالولی شو الله دین لپاره هو چې درس له راځي ځان سره دوه درې ملګري راواله هغه مهارت استعمال کړو کنه د څه لپاره دین د خدمت لپاره یو سړی دی انجینیر دی نقشې اچي دی وایي زه څه وکړم موږ ورته استعمالولی شي څنګه کوم ځای کې جومات جوړېږي کوم ځای کې مدرسه جوړېږي کوم ځای کې د دین یو کار کېږي د هغوی لپاره هسې نقشه واچوه استعمالولی شو موږ هر مهارت استعمالولی شو د الله د دین د خدمت لپاره خبر به ډېر اوږدې شي یعنی زه درته په یو خبر باندې مثال خو وایشم چې دی دا یو سړی دی به دسې وکړي دی به دا وکړي دی به دا وکړي خو نور پکې خپله سوچ وکړي حاصل او لنډه ده چې هر مهارت موږ د الله د دین د خدمت لپاره استعمالولی شو نو دا خپل مهارت د ولګو د الله د دین لپاره
دنیا بدتم اللہ درکی او آخرت بدلم اللہ درکی دو پنزوستم فائدہ غدا دا چی پا دیسی کارونو کی دا اللہ نالاو دا خلکو نمرست غخت جائز دی چی پا غیبانی مخلوق قادری و دا مسئلہ ما کتاب توحید پا شرح کی ذکر کردی و چی کلا منگ دا مسئلہ بیانولا او مؤلف رحم اللہ بابی خودو چی دا غیر اللہ نمرست غخت شرک دی دا غیبان تفصیل کردو چی بعضو حالاتو کی شرک دی و بعضو کی ندی پا آغا حالاتو کی مرست غخت دا غیر اللہ نجائز دی چی کل دا مخلوق پا دی کار بانی سی قادری یوا او دویم دا چی حاضری نو چی ردو خبری بکی نو بیا دا مرست وقت خو جایز دی تا مجیز دا کل دا یوسف علیہ السلام دا واقعی نا چی کل دا کس دا جیل نواتو دوان دا جیل نواتو خود دا یو پا بارک تعبیر دا رواتو چی دا بمری پانسی کی گی با نا خو یوسف علیہ السلام دا پتا جدین پاتی کی خود دویم چی کم دے دے با دا باچا سر ای نا آغا تیسوی اذکرنی عند ربک دا ما تذکرہ با کم زکیو کی باچا سر پا مخ کی با اوکی آل تا بزا ما تذکرہو کی جدی سے او کس دے جیل کی دیسی کس دے مرست غواری دے دنا او دا مخلوق دے خود دے پا دے کار بانی سدے قادر دے دا تذکرہ تا کولیشی کی نیچی کولی کولیشی او بالحاضر دے دا زکیو دا خبر موری نو دیسی قسم مرست غخت دا مخلوقنا دا جائز دی واللہ اعلم دری پنزو سنو فائدہ غدا دا اوچت اخلاق او ملمستیا کول دا دا پیغمبرانو اخلاق تی دا سڑی درن ملمستیا کول دا چا اخلاق تی دا دا پیغمبرانو چی نن سبا دا اخلاق رک تی او بیا دیرو پیسو خو دیرو رک کری او بیا مزدوریانو دا سعودی عرب موسا پروخو امرا موسا پر یہ دلتی سو غم خادیانی نکے خواہ مطلب لگا اوچت اخلاق خلق دیو ملک دا پارا ساتھی کہ زی پاکستان کی اوخ پل کیلی کو امراشا زار بدر نشم قربان بدر نشم کچھت زمان پا دیر را لی خود سعودی عرب کینا دلتا زمان اخلاق بدل شیوی دی دادا کم زی درنوال ہے وی راشا جی پا ہر زی کی راشا بدی سر بدی وگرزو خود راشا سری پا ہر زی کی چی را لی که غریبو مده غریبی مطابق بدی مرمستیا و کم که مالدارو مده مالداری مطابق بدی و کم خو مرمستیا بدل کومه دا ده درون سلی صفت تی خوز دا چه سعودی عرب کی نه او پاکستان کی کولیشم او چه یوازیم بیا نه او چه بچی می خواه کی بیا کولیشم دا سه خبرشو درانه اخلاق دا دی ملمه ملمستیا کول او دا مگده یوسف علیہ السلام نیزده کلی چه کل اغوی لارو دا اغرونه پا یوسف علیہ السلام پسی اغوله غلا ديره وركله او بيو تدوي الا ترون اني اوفي الكيل وانا خير المنزلين تاسو نيني يخبرون توي جما دل سنگ پورا پورا پیمانه درك وانا خير المنزلين او زمان من مستيا مون لي دل سوبر خمل المستيا كو نو ميل مد ميل مم المستيا كو ول اخلاق دچا دي د پیغمبري اخلاق دي دانه چی ملمه درشی تر دیری بابل دروازه بشی او غدی که نولی و که نولی او یه درشی و تا دا پدر چی دا سفر کرده ده وگه ده ده تگه ده او تا دا جی چه بسکو بسکو یو پیاله وی خون بای کرده وی دا کچه خبری دی ره اولا نیس کو دن نکور تا ویده تا بای بسکی خبر ختم شو نی خوڑا تبه دن نو خوری او دا خبر مونگی ازده کری دا ابراهیم علیہ السلام نم دا کری چه ملمان رایلو اغا ملائک ودری کسان رایلو ودریو دا پارا یو سخی ورید کو مغی دا دکی ها بیا دعوت تاسو خوری کنا تیسیو تنی دی بیلی جی تاسو بخوری او کنا دا سی دا یونیم شلی دا اصد چی دا دیسے خبکی گئی بنا پکی بازو خبر ہو دا حقائق تھی دا با ملمہ ذکر ہو کی دا ملمہ دا طرف نشو خود دا ملمہ کم چی ملمستیا کئی
دی بدرنه خبره کوي زه چې د روټۍ پروګرام کومه یا چیره وباسمه اوس هغه چې کوم مخامخ دی هغه به خپله خبره وکړي نه روټۍ نه خورم یا چې نه څه کوم دا جدا مسله ده خو داسې کمزوره غونته کې ست دا د زما خو خپل سوچ دی او د هغې نه مخکې د قرآن او حدیث مسله ده چې ډېر درنه میلمستیا کول دا د پیغمبرانو اخلاق دي نو د بعضو د میلمستیا کمزوري او بیا بعضو د خو چې کمزوري میلمستیا وکړي دا له لاخه دی خو چې بالکل دله میلمستیا نه کوي نو دا اخلاق خو پښتنو نه زده کول پکار دي خو هغه پښتانه دي الله وبخي هغه خاورو کې پراته وي چې په میلمه به خپل هر څه قربانول اوس هم الحمدلله شتي خو په نسبت د هغو اوس لږ دي او خصوصا چې دا پیسې کله ډېرې شو د مال ډېر شو هلاکې پکار چې مال څومره ډېرېږي سړي هغه ښه اخلاق ښه اوچتي خو نه د مال د ډېرېدو سره اوس زموږ خلک یو بل پیژني نه ګاونډي نه پیژني رور نه پیژني تره نه پیژني تره زوی نه پیژني هغه خپل خپلوان تېرې شوي نو داسې مال فتنه شوه والله د داسې مال نه موږ ساتي چې هغه زموږ دپاره فتنه شي ښه څو شوې درې پنځوس څلور پنځوسمه فایده هغه دا ده چې علم الغیب هغه صرف د الله سره دی او مخلوق سره علم الغیب نشتي دا هم د یوسف علیه السلام د واقعې نه زده کړې او هغه داسې چې رونو بوتو یوسف علیه السلام د یعقوب علیه السلام نه خو هغه ته پته و چې دوی به کوی ته وزاري نه و ته پته بنیامین یې ته بوتو هته پته و چې له بنیامین به ته هلته ایسارېږي په مصر کې نه و پته وته نو چې یعقوب علیه السلام سره علم الغیب نشتي او د سبا پته ورته نشتي نو بیا به د هغوی نه علاوه څوک چې د هغه سره به علم الغیب وي قل لا يعلم من في السماوات والأرض الغيبة إلا الله ازمکه واسمانونو کې څوک داسې نشته چې غیب ورته معلوم وي مگر یو الله پنځه پنځوستمه فایده هغه دا ده د بچو په منځ کې عدل او انصاف کوه په هر څه کې د سینستا د یو کار د لاسه د بچو په منځ کې دښمنی پیدا شي لکه یعقوب علیه السلام محبت ډیر کو د چا سره یوسف علیه السلام سره هغه خبره د هغې د لاسه حسد شروع شو د هغه د رونو په زړه کې نو ته چې د خپلو بچو سره محبت کې نو عدل کوه انصاف کوه صحیح ده یو سړی به ما ته دا ووایي چې دا خو کیدای نه شي چې د زړه معامله ده دا خو سی یو بچی به زما ډېر خوښ موږ وایو د زړه معامله باندې الله ته نه رانیسي خو د زړه دا خبره هم د دې بچو په مخ کې مه ظاهروه که نه ته بار بار یو بچی رانیسي او ځان ته رانږدې کوو دی نورو ته وایي دا مې ډېر خوښ دی د هغوی په زړه کې حسد پیدا کېږي چې ولې دې دغه یو په باره کې دا وایي او بار بار ته د هغوی په مخ کې صفت کې چې زما په بچو کې دغه یو دی کوي داسې اکثر مور پلار د یو صفت کوي ټولو په مخ کې او بار بار یې کوي نو د هغوی په زړونو کې دغه رور سره بیا حسد پیدا شي د هغې د لاسه یو سره بیا نه لګي او دویم د دوی یو فریق جوړ شي یو ګینګ جوړ شي د کومو ته چې ووایي چې زما دا زوی نر زوی ده او دا مې په ده مین یمه دا مخامخ پنځه شپږ ناست دي د دوی اوس ته فریق جوړ کړو یو نو په کور کې دې دوه ټیمونه جوړ کړو یو ټیم دغه دی چې هغه دغه پنځه شپږ دي په مقابله د ده کې دا ستا چې خوښ دي خو ستا د زیاتي د لاسه دا کار داسې وشو که نه نو عدل او انصاف د بچو په منځ کې عدل او انصاف د ښځو په منځ کې دغه شان چې د چا دوه درې څلور ښځې دا یو نو خامخا لږ چې دغه ټولو په مخ کې یاره دا پلاني مې د ټولو نه زیاته خوښه ده وایي ځان له دې هم جاښه جوړه کړه او هغې له دې هم جوړه کړه اوس دا باقی درې یا دوه دا اوس ته دښمنانې دې کړي د دې یوې چې ته بې مهینې او سبا له به ته کور کې نه بیا دې حال ته ګوره هسې دې د زړه په معامله ته الله نه رانیسي خو د زړه خبر په زړه کې ساته ذکر رسول الله سلم به چې کله د زنانو په منځ کې تقسیم وکړو عدل به وکړو نو بیا به دا ووایو یا الله دا هغه تقسیم دی چې زما په لاس کې دی زما په وس رسي خو په هغه مې مه رانیسه په کوم چې مې وس نه رسي
وغدا زلا خبر دا زلا رسول صلى الله عليه وسلم زاد بچا مينو عائشة رضي الله عنها بني مينو خدا غ محبت دلا سر رسول صلى الله عليه وسلم نور سر نا انصافي خو نه دکړي او نه دا وې سر ظلم کړ او نه بار بار تذکيري کړي دې سر خزه خپکي بار بار تذکيري نه دکړي او دې بوز عائشة دې عائشة دې نه ها د خديجه رضي الله عنها تذکيره وکول خو هغه مړو هغه سو هغه مړو نو نو دا غي تذکيره وکوله وی دې ما سره مرستې کړي دې په ما باندې خپل مال لګولو هغه زما خدمت کړه و پنځوستم شپږ پنځوستم فائدہ غدا ده اعتبار اخرنی انجام لده ابتدا لنه ده دا خبر دی یوسف علیہ السلام دا واقعی نموی ذکر ده ابتدا دا یوسف علیہ السلام دا رونو خدا که بده ده خدا رور کوئی تا وزاری دا خبر بده ده حسد دا رور سر بده ده که خدا بده ده خب دیت وګور انتها تا توبه ویسته الله ته واپس شو نو موږ بوله هغه اولنې سر نه یادو ځکه چې عبرت او اعتبار هغه اولنې خبرې لدی که اخرنۍ لدی اخرنۍ لدی دا فایده یې دک او دا د الله قانون هم دی چې اخري وخت کې چې کله تا نه سوزي په سهالې همدغه حال باندې به راپاسي د قیامت په ورځ مخکې تا څه کړي دي هغه تیرې شوي دي مخکې سړی څنګه اوس څنګه دی موږ به دې ته ګورو چې اوس څنګه دی دا اخري اوس دا نهایه ده زموږ د پښتنو کې دا کار هم ډېر وران دی چې د سړي هغه زړه حالت را یادوي لکه اوس یو سړی د توبې وویسته دینداره دی پنځه وخته موږ ته یاد دی ده چې به کومې غلاګانې کولې مه یې ده وه خو زړه قصه ده موږ خو ویکن چې اعتبار دغه اخرنۍ خبرې لري او اخرنۍ دا دی چې سړی پنځه وخته مونځ کوي توبه یې ویستې ده موږ ته معلومه ده د ځواني صحیح د ځوانۍ کې خو سړی اکثر دیسي چې سړی په هوش کې نه وي او څه ګډوډ کارونه به یې کړي نو الله معاف کوي ته معاف که کنه نو دا فایده د یوسف علیه السلام د واقعې نه چې اعتبار کمې خبرې لري اخرنۍ خبرې لري اولنۍ لا نه دی و پنځوستمه فایده یوسف علیه السلام لله دوه قسمه خایس ورکړه ښکارا او پټ ظاهري باطني ظاهري خایس خو دغه واضح دی چې کله زنانه و هغه ته وکتو نو د هغه د خایس په دې سوچ او فکر کې لاړو ګوتې خپلې پرې کړې دا به هم لاسه خایس خو د دینه اهم خایس کم یو دی هغه د باطن دی هغه کم خایسو چې کله ورته زلیخې ووي قالت هیت لک رزا ما سره زینا وکه قال معاذ الله نه نه وي الله دې نکي دا اوس کم خایس دی باطني او دا خایس زورور دی د کم خایس نه چې هغه ظاهري دی یو سړی په ظاهره کې ډېر ښایسته دی په باطن کې فحاش او پلیت انسان دی په دې ښایسته کې یو سړی په ظاهره کې ښایسته نه دی تور رنګي دی بدرنګ دی باډۍ نم دي څه نه دی خو باطن یې پاک دی د هر ګنده کار نه ځان لرې ساتي د الله نه یېري ده ته الله ښایست نصیب کړی دی اصل بنیادي ښایسته ده سره دی نو چې بیا دوه ښایسته راجمع شي الله اکبر خلک وایي کنه وی پلانی لري الله صورت هم ورکړې دی سیرت هم ورکړې دا صورت او سیرت دی ها ظاهري باطني دواړه خایس ول الله ورکړي او دا ډېر لږو خلکو ته نصیب کیږي چې دوه ول الله ورکړي خو دې چې بعضو له الله صرف صورت ورکړې خایس ظاهري باطن کې دنه خراب انسان والعیاذ بالله یعنی دې انګریزانو ته وګوره دا اکثر سترګې شنې دي او دي دي او ویښته یې زیړ دي ښه ښایسته خلک دي خو باطن زیناکار او فحاش قوم دی نه خور پیژني نه مور پیژني نه لور پیژني نه ګاونډي پیژني هیڅ هم نه پیژني صرف دا پیژني چې شهوت په بسه طریقه پوره کړي
تره دویم نه زناور پیجنی ده زناور نمشاود پورا کهی وره اس پا دی خواهیس بسه که ازا خود دیسی چی مخامخ خواهیس نیوزلکی پاک انسانی ده اصل خواهیس ته اللہ یوسف علیہ السلام لا دوان ور کلیو ظاہر کم خواهیستو او باطن کم خواهیستو باطن خواهیس غاغذی که منگتا معلوم شو چی زلیخی تهوی نا وَإِلَّا تَصْرِفْ عَنِّي كَيْدَهُنْ يَلَّا مَا نَوَالَ وَدَا چَلُونَ دَ دُوِي چَلُونَ دَي خَزُو چِ دُوِي مَالَ دَعْوَتْ رَا كَيْدَ فَعَشَي تَرَبْتَ يَلَّا دَا خَبِرْنَا نَوَالَ وَدَا دَ بَاتِن خَائِسْتِ دَا دَا بَاتِن خَائِسْتِ خَا دَا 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 بَاتِن خَائِسْتِ دَي سِبَتْ بَخْبَرَ زنانو سویلو ما علمنا علیه من سو پا دکی منگ سبت کار نزید دلے دا خائست باطنی اللہ دی منگ تنا دا خائست دی اللہ منگ تنسیب کی او ظاہری خائست دی اللہ منگ لنا کی خو اہم خائست کم ہو دے آقا دا باطنی دے اتا پنزو ستما فائدہ منگ مخکم بار بار بیان کردے گیرا دا خائست سر تکراو نخوری خیرم دینی خبری تھا گیر دا خائص خلاب تھا بس خدا وی کہنی چی لکا وعدہ ولی نکے بس وعدہ گیر ولی نپلی چی وعدہ وکا چی خزم یو پیر دیسی وینی بے بے غٹا کم دا دی خلکو دا مطلب دے چی دا گیر او خائص دا یو بالخلاب تی انو چی خیستی دا غب گیر نی او چی گیر اینا غبا خیسته نی عجیب خبر دو براش او گردم یوسف علیہ السلام خزو پر اکڑی و اخبالی گوتی اللہ سوی چی کرا عزیز مصر دی خزی هر سا تیار کرو و بالختونی دی خزو تا تیار کرو و قالتی خروج علیهن یوسف علیہ السلام تیوی دیسی تیر شپیو پیر اللہ وی فَلَمَّا رَأَيْنَهُ أَكْبَرْنَا كَلَيْچِ وَلِدُ يُوسُفْ عَلَيْهِ السَّلَامِ لُوِي اُگَنُو پَخَائِسْكِ أَكْبَرْنَا دوخ دوئی سا خائست وَقَطَّعْنَا أَيْدِيَوْن او پریکرلی لاسنخبل وقلنا حاش لله ما هذا بشرا فأكيد الله دبارا دا ندي إنسان إن هذا إلا ملك كريم ندي دا مگر ملك ذات من دي أبو ملائكو كيرا إنسان هو كدوم رخائص كمزي كيرا كيرا هو كنو واه سنگ خائص تے جی خزی گوتی پر ایک ہیو گیرے دی اکثر دی ملگیرو تو ہے زیو میں مو خلکو دادا ایدو چیزا مگیو گیرے والا خلکو خزو گوتی پر ایکڑے جاگہ دے کتلی وی نتاسوی چی لرے کوئی ماتا بگی یو دیسی او خائی چی خزی نوک مات کڑے دے کتلی آخ چی سبرا خیستہ دے گیرو بریتی نیش دی سپا مخی خکاری و کڑا پا نوک مات کڑے چی گیری والاو خزو اردکی تلی گوتی پری کڑی اصل خائص خو با گیری کی پروت زا اکثر دیسی مویم دی ملگرو دا زیم کسو کی نمانی زد دی مقابلم کولیشم ما سر دودری کسان ودری کی چی داوی گیری نی او زد ودری زوانان ودرون چی داوی گیری بتا سو فیسرو که کم یو خیستخ کاری دی گیری سر لاسوک بدخ کاری شویده کچر تا سوک بدخکارشو داغیو بے اصول چی یو وجر دی سلی اغی بیدینی پا دی مخ کی نور و رنا ختمش او تا گیری والا لی دلی دیو سگرٹ سکیو دا سگرٹ دا لوگی بری گیری کی تاوی گیری تاوی بیتو گیری خون نکی سلی پر دا خود دی سلی مسئلہ دا آخد دی گیری قدر نای کنے زکب کی خکول نخکاریا دا ابتو ابتو چیلے گندہ پرتی وغا گنجی شوی ہو منگس پکی نوی تیل پی نلگی
او د باز وغه چې سر بیا بریت سر بکیم یو شان کړي و بریت په شوندو پراتی نو غو بل ازي بابور خون نه کوي ناغه مسله د ګیری شو ها مسله دې سړی زګه د عمر ابن خطاب رضی الله خواته او خزراله او ویزه خپل خون نه تلغ واړه هغه ته ولي وینه بز دې تلغ واړه د سره ژوند نشم تیرول هغه خون نه راولې کوم چې اجر وست ناغه دومره بریتو چې دا شونډې به بندې وي لکه خوله کې چې توره چرګې نیولې او دا ږیره یې د هفتو هفتو نه اینځلې ده انې منګز کړې ده او ویښته یې داسې به بد حل ښځې ته یې وویل سیده ته بیا راشي بیا به فیصله وکړو زړه کې ویل د ده په علاج زه پوه یم او نهیي پسې راوغوښت وی د نه دا برید مې ته ووایي دا ویښته وله واړه کوي او بیا وله دا ګیره او دا ویښته او دا هر څه وله سپا کړو منګز یې کړو بیا به ښځې راولې اخه دې چې راوستو ته تاسو چې خپل خاوند غوړم او ویل نه غوړم وی دا دې نه است هغه چې دوی دوی دا خونه دي وی دا دې دا دې موږ سره دا چلو کو وس وینا نه دا اوس ولا سم سپو مې دا چې دوی زړه کې لکی زه طلاق نه غوړم اخه دې څنګه شی او زیب دې ګندګي دلا سره دا اوس اوس په دې کې موږ د کمینې سبا د ګیری ته خونه کوو دا خو دې سړي کې دا کمی دی نور عائشه رضی الله عنها چې به کله قسم خوړو وي په هغه الله مې د قسمې الذي زین الرجال باللیحه په هغه الله مې د قسمې چې سړي ښایسته کړي دي په ګیرو باندې او په هغه الله مې د قسمې چې زنانې ښایسته کړي دي د سر په اوږدو اوږدو ویښتو باندې نو زنانه چې د سر ویښتې څومره اوږدې ښکلي ښکاري او د نارینه چې بګی په مخ باندې ویخته نو هغه ها اخکول اخکاری نه په زستون فایده د یو درې ذکر کو په اخره کې به خبره ختمه کو چې کله الله د نعمتونو درکې نو زوړ حالات مې روا دي چې ډیر دي الله مالدار کې نو غریبی ته شي هیر شي او خیته اوس معلومه ما بیان کړم د جدا بیان کې د چا واقعا غدری کسان کم گنجی ړون او برګی په کوم یو خو ها ړون برګی ته چې کله وې ملایکو کې ملک راځي کنه انسان په شکل کې چې مال یې خپل مال لګ مال لاکو را ته ښکاري دي چې ته مو وروسته مال نه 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 وي دا زموږ د نیکونو د سلسله را روانه ده پوخای نه زموږ شرمن برابر ده چا ویلي زموږ رنګ خراب او زه صحیح ده دي چې الله دې هغه شان کسن چې وي اګنجیم دا خبره وکړو دا زموږ د پلار نیکه جی دا دونه موږ ته پاتې شي وي اړون سوې وخذ من مالي ما شئت ودع ما شئت سچې دې په دې بيزو ګړو کې خوخي ځان لې بوزه کم چې دې نه خوخه پرې د زمو ستاسو په شر مخ کې کمزور و ما نو خل الله رحم وکړو در سره کړو هغه ته نه ما امتحان غستو الله دې ستاسو دې حال باندې رحم وکړو الله دې لړې صدر کې نزور حالات مې راو دا موږ یوسف علی السلام نه زده کړی یوسف علی السلام چې کله خپل مور پلار ولید او ټول رالو نو دا الله شکر ادا کو او دا وی ولازل جيل رويسته مګور غزور حال رايت کو جيل وجاء بكم من البدو تصوير واستيده باندينا د ګور غزور حالات رايت کو نو د ډیر نعمتونو د لاس زړه حالات مې روا غمه ته ساتيات شپته د مور پلار سره چې خبرې کې نو دا غو د پارادیس الفاظ ګور چې هغه مهذبي او مؤدبي دا موږ د یوسف علیه السلام نه زده کړی دا خبر سوی الله اذ قال یوسف لابیه یا ابت انی رأیت ای پلار زما سمره ادب او احترام دی نه ورته نوم واغستو نه دی خبره کوم تا ته خبر ولې نه اوري زه خبرې نه په مور پلار سره چې هغوی ته به داسې ښکلې نوم مالې دا ادب نوم مالې چې هغوی پرې خوشحالي لږ اوس هغه کې د هغوی په معاشره کې به دا ادب و چې پلاره زما زموږ په د پښتنو په معاشره کې داسې دی ادب نوم ورته وایي
سوکو تا بابا وی سوکو تا دادا وی سوکو تا بلس نوم وی داجی وی عرص خو الغرد چی نوم سی مؤدبی محذبی نو دا فایده مونگ دا دینا دی واقعی نیزدکر نورو من فوایدشتی و دی با اکتفاو کو او دا شپیتا پوره دی زکر چی اهم خبر داره چی مونگ دا یاد کو ازده کو تطبیق کو او بخبل جون که راولو اللہ سبحانه وتعالی دی مونگ لا توفیق راکی دا یوسف علیہ السلام با نقش قدم بانی دتلو او اللہ سبحانه وتعالی دا اوچت خیونا او دا اوچت صفات چی کم پا یوسف علیہ السلام کی واللہ دی پا منکی مراولی هذا والله اعلم وصل الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه اجمعین.